السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیم استاد سرور استاد سمرگرے صہیب عالم استاد سو خدمت کے حاضرین قدر منو امید لرم چتا سو ٹول بخے یو اڑ کی شانتی میں سے چتا سو لدر کول غوالم امید لرم چتا سو باغی بانے عمل کبے. ملگرو اختر تیر شو او منگا کوشش کو چ منگا غوخ زیاد تر فریجن تو خیجو نو ٹک تا سا غلط خبر نہ دا خو دا زیاد تر دا غریبانانو حق تے دا آ غریبانانو حق تے چاگی پا کلونو کلونو باندے بیا اغوی غوخ نوینی بس مونگ والا غیر روز غوخ ورکو یا یو کیلو یا یو دو کیلو یا یو پنز کیلو غوخ ورکو او خپل غاڑ خلاصو نو ٹک تا دا غم ٹک تا دا نویم چا دا غلط خبر دا خو د فریجونو ته د خیجول نه زیاته ضروری دا د غریبانو حق ته چې مونږه روزانه یو کیلو مغوخه یو غریب له ورکو زکه چې اغه له مونږه غوخه ورکو نو دا د اغه حق ته زکه چې مونږ خو په عام روټین کې مغوخه خوړلی شو ته نو واسو دې راکړل دي چې ځان له غوخه غشتي شو. غریبانان خو بیا بل اختر پور انتظار کوي چې کله به اختر راځي او مونږ به غوخه خورو. نو دا میں سستا سر در کول غواړم چې فرشت زیات غوا هم مخې جوي د غریب لپکی سو کې ځکه چې اغوی بیا اسه موخې نه ویني. نو مهربانيو کې چې گاون کې ګوره سو غریب کسي تاسو ته پته لګي چې هغه قرباني نه دا کړي هغه یو روز نه به غوخه خوړ دي بیا به درک نه لګي. نو مهربانيو کې تاسو اغوی لا ور وته باقي دړه به ځکه پدی باندې الله رضا کیږي او دایو سنت ته بل دا چې دا سنت مونږ په صحیح طریقه باندې ادا کو کنه نو خدای پاک په مونږ لار را کوي یو لار نه بل بل عرب خو را کوي بل بندي کی بل بخدای را ته کولاوي. نو پدې باندې مونږ عمل کول پکار دي ځکه چې مونږه په دې دنیا والے باندې رحم کو کنه نو خدای پاک په مونږ باندې رحم کوي. زما دا میسج زیاتو زیاتو خلکو ته شیر کړي چې زیات خلکو ته دا اورسي کی دی شي چې یو قسم په عمل کې نستاسو پدې کې حصہ وي. والسلام.